السلام عليكم ورحمة الله نن بمونگا دا آئیسوٹوپس بارا کی سٹڈی کو دا کلاس نائن کیمسٹری چپٹر تھری کی یو امپورٹنٹ ٹاپک دے نو آئیسوٹوپس چکم دی دا مونگا دا دی دو ڈیفینیشن دی دو طریقوں سر مونگا ڈیفائن کو لمبے ڈیفینیشن چ دے ما سرا اغما سر دا سب بنیاد دے اغما سر دا اٹامک نمبر اٹامک نمبر او بل ماس نمبر پہ بنیاد دے صحیح شو کتا سو گو رہی ایٹمس آف دا سیم ایلیمنٹ وچ ہیو سیم اٹامک نمبر بٹ ڈفرینٹ ماس نمبر دا سی یو دا سی ایلیمنٹ چی دا اغی ایٹمس چی کم دی دا اغی اٹامک نمبر ما سر سیم وی دا خبر دا سر نوٹ کئی ہما ذرا ماس نمبر اسی ڈفرینٹ وی مطلب ایٹمس آف سیم ایلیمنٹ تو دی مطلب دا دے مثلا کاربن دے ما سرا نو کاربن کے ما سرا فار ایگزامپل دا موجود دی دا ما سرا ایلیمنٹ دی دا ما سرا یو ایلیمنٹ دی صحیح نا کاربن ما سرا ایلیمنٹ دی او دی کی دا ایٹمونا موجود دی دا پکی ایٹمس دی نو ایٹمس آف سیم ایلیمنٹ ہیونگ سیم ایٹامک نمبر ایٹامک نمبر بھی سیم وی لکہ دی تو گوری کاربن کاربن 12 کاربن ما سرا سکس دے دا بل کاربن ہم سکس دے دا بل کاربن ہم سکس دے او ما سرا ایٹامک ما دے 12 13 اور 14 دے ما سرا نو ایٹمز ہیونگ سیم ایٹامک نمبر سیم شو بٹ ڈفرینٹ ماس نمبر اس دے ڈفرینٹ دے ما سرا نو دی تم گسو ویو آئیسوٹوپس ورتا ویو بلا خبر ادا دا چی آئیسوٹوپس دی تا ولی ویلی شی مونگا پا ایوریج اٹامک ماس کی دا خبر ڈسکس کری دا چی ما سرا آئیسوٹوپس گورا مونگا کو گورو پا پیریاڈک ٹیبل کی ما سرا دا دری والا جی کم دی دری نو دا ما سرا اگا ندی مطلب جدا جدا ندی پراتو بلکہ ما سرا صرف یو کاربن دے ابھی تیسی لکھی دی کاربن اٹامک ماس 12.01 نو دا ایوریج اٹامک ماس دی دری والو نرا ویست دی نو ما سرا التے لکھلے دے نو گورا ما سرا پہ پیریاڈک ٹیبل کی سدھی دا اگی سیم پوزیشن دے نو آئیسو مین دے سیم اور ٹاپس مین دے پوزیشن نو ما ذرا دا آئیسوٹوپ دے پہ پیریاڈک ٹیبل کی سیم پوزیشن ورکڑے دے دا دی پہ بنیاد مونگا دی دا سویو آئیسوٹوپس ورتا ویو خا نو دا ہو مونگا رمبے ڈیفینیشنو کو دا سو پہ بنیاد اٹامک نمبر او دا ماس نمبر پہ بنیاد چی ماس نمبر پہ ماس را ڈیفرنٹ وی او دا گرانگی اٹامک نمبر پہ ماس را سی سیم وی دا کتا دی بل اگزامپل مثلا کلورین دے نو کلورین 17 کلورین 17 صحیح شو ددی 35 دے ددی 37 دے او بیا مونگا پا پیریاڈک ٹیبل کسی دی کو کلورین 35.5 نو دا مونگا ایوریج اٹامک ماس ددی راویس تھی او مونگا پا پیریاڈک ٹیبل کی پا سیم پوزیشن مند دا اخو دی دی پا دی وجہ ورطا مونگا سویو آئیسوٹوپس ورطا ویو کلیر دا اس راز دویم ڈیفینیشن تا نو دویم ڈیفینیشن کتا سو گو رئی اغا دا سو پا بنیاد دے اغا ما سارا دا پروٹان الیکٹران او دا نیوٹران پا بنیاد دے لکا ما سارا گورا ایٹمز ہیونگ سیم اٹامک سیم نمبر آف الیکٹرانز پروٹانز دا سی او ایٹم چی پائی کی ما سارا نمبر آف الیکٹرانز او نمبر آف پروٹانز اما سارا سیم یو شانی خو بٹ ڈیفرنٹ نمبر آف نیوٹران او ما سارا نمبر آف نیوٹران سی اگر ڈفرینٹ وی نو دیتا مونگا ویو آئیسوٹوپس ورتا ویو لکتا سو گو رئی ام دا کاربن برا والو نو کاربن چی مونگا و گورو کاربن سکس دے ماسا را او دا گرانگی دا 12 دے صحیح دا کاربن سکس دا دی اٹامک نمبر نگو را مونگا دی اٹامک نمبر ڈیفینیشن دا سکو چی نمبر آف پروٹان اور الیکٹران نمبر آف پروٹان اور الیکٹران دا دی مطلب داری چی اٹامک نمبر نما تا دا پتہ لگی چی پا دی کی سکس الیکٹران دی او سکس پکی سی دی پروٹان دی پکی کلیئر دا دا غشان دا خو ما سره دا شو نیوٹران چی دی کیو گورو نو مونگا بسو کو اٹامک ماس نبو اٹامک نمبر لرے کیو نو ان از ایکول ٹو اے مائنس زیڈ دا دی فارمولی پا ذریعہ نو گورا ان از ایکول ٹو اے ما سره 12 دے 12 مائنس سکس از ایکول ٹو سکس لکا ما سره پدی کاربن 12 کے ماسرا دا نیوٹران تعداد سے شو سکس راہو دیکھ سکس نیوٹران دی
کلیئر دا او کاربن 13 چې مونږ وګورو نو ایک چې مونږ وګورو 13 ماینس 6 از ایکوال ٹو نو دا 7 راځي صحیح دا لکه دا یو ګوره دې کې 7 نیوټران دي دغه شان ما سره کاربن 14 نو دا ما سره 14 ماینس 6 نو دا څه شو 8 شو په دې کې ما سره څه دي ګوره 6 7 8 نو د دې په بنیاد مونږ وایو چې ایټمز هیونګ سیم نمبر آف الیکٹرانز ان پروټانز الیکٹران او پروټان پکې سیم دي ګوره دلته دا 6 الیکٹران دي 6 پروټان دي په دې ټولو کې ما سره 6 الیکٹران 6 پروټان موجود دي ځکه اټامک نمبر یې څه دی سیم دی ما سره او بیا مونږ کو ګورو نمبر آف نیوټران اب ما سره سی ډیفرنٹ دي نو مونږ وایو بٹ ډیفرنٹ نمبر آف نیوټران کلیئر دا اوس د دې نه بعد یو بنیادی خبره بل زده کوي چې آیسوټوپ سی کوم دي د دې بو کیمیکل پراپرټیز به سیم وي لکه کاربن 12 13 14 که مونږ وګورو د دې به کیمیکل پراپرټیز ما سره سی سیم بی ما سره او فزیکل پراپرټیز هغه ما سره بدل بدلی او د دې وجه صدا د دې بنیادی وجه دا ده چې ما سره کیمیکل پراپرټیز کوم دي کیمیکل پراپرټیز نو کیمیکل پراپرټیز ډیپند اون سو ډیپند اون نمبر اف ویلنس الیکٹرانز مطلب دا دی په ویلنس شیل کې چې څومره الیکٹران دي ما سره نو په هغه باندې ډیپند کوي نو مونږ کو ګورو کاربن کاربن 6 او 12 کاربن 6 او 13 کاربن 6 او 14 نو دا ګورو 6 الیکٹران 6 پروټان او 6 نیوټران نو مثلا دا ځان سره ما سره دا کاربن ته جوړوم نو دوه الیکٹران بډوم به شیل کې راشي او ورپسې به ما سره سی دا دغه بدی کې راشي نو ګورا دا شپږ الیکټران شو 1 2 3 4 5 6 کلیئر دا اوس ګورا د دې د پارم دا دې د پارم دا دې د پارم دا نو ما سره به هر شیل کې د ټول کاربن آیسوټوپ چې کوم دي دا غي سو سلور الیکټران دی په دې وجه د کیمیکل پراپرټیز هغه څه دي هغه ما سره سیم دي خو فزیکل پراپرټیز په څه ډیپند کوي نمبر اف نیوټران باندې ډیپند کوي نمبر اف نیوټران نو هغه مونږ وایو چې په دې کې 6 نیوټران دي په دې کې 7 دي او په دې کې 8 نیوټران دي ما سره نو د دې په وجه آیسوټوپس چې څومره دي د یو اليمنت څومره آیسوټوپس دا غي به کیمیکل پراپرټیز ما سره سیم وي د څه په وجه د دې په وجه چې په ویرن شیل کې په بهر شیل کې په اوټر مو شیل کې بسی نمبر اف الیکٹران سیم وي خو ما سره فزیکل پراپرټیز باغه سی ډیفرنٹ وي ځکه چې نمبر اف نیوټران پکې ډیفرنٹ دي. تھینک یو.